अजीज़ तलबा और तालबात, फ़रूक फाउंडेशन ऑनलाइन स्कूल के ज़रिए यकसा नसाब के मुताबिक तालीम हासिल करें। अगर हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि आइंदा आने वाली तालीमी वीडियोस आप हासिल कर सकें। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, ऑनलाइन स्कूल से आप मुकम्मल तालीम हासिल करके बोर्ड का इम्तहान बराए जमात नहम और दहम बेहतर तौर पर पास कर सकते हैं। आप अपनी उम्र और तालीम के मुताबिक मज़ीद तालीम हासिल करें। वालिदैन से फ़ोन या कंप्यूटर पर हमारी वीडियोस के ज़रिए तालीम हासिल करने की दरख्वास्त करें। रोज़ाना 1 से 2 घंटे ऑनलाइन पढ़ाई करें और जब आप स्कूल जाएंगे तो आपको मज़ीद किसी मदद की ज़रूरत नहीं होगी। इस तरह पढ़ाई करके अपना वक्त और वालिदैन के अखराजात में बचत कर सकते हैं। ऑनलाइन स्कूल की कोई फ़ीस नहीं है। आप जूम पर भी क्लासेस का फ़ायदा उठा सकेंगे। हर मज़मून की मुकम्मल तालीमी वीडियोस मौजूद हैं। Physical and chemical changes of matter. Physical and chemical changes of matter. Physical changes observed in everyday life. The physical changes نه مطلب دی چې کله د مادې په ظاهري شکل کې څه شي فرق راشي. که مالګه ده سالټ دی دا موږ څه کو په واټر کې ډیزال کو نو دا څه شي اپیرنټلی څه شي غایبه شي، خو چې کله موږ بیا اوبه واپس ویشو نو اوبه ایواپوریټ شي او مالګه چې کوم دی څه شي واپس پاتې شي. نو دا څه دي فزیکل چینجز دي. observed in everyday life. observed چې کوم observe کیږي لیدل کیږي in everyday life په روزمره زندګۍ کې. In the previous grade we have already read وروستي کلاس کې مونږ ولوستل that all the substances are made up of matter چې ټول شیونه د څه نه جوړ دي د matter نه جوړ دي. matter has mass and occupies space. matter has mass and occupies space. matter څه شی دی؟ matter هغه شیز دی چې هغه څه ماس لري او څه سپیس ګیری ځای ګیری. ماس لري، وزن لري او څه ځای ګیری. The three physical states of matters are solid, liquid and gas. د مادې چې کوم فزیکل حالتونه دي درې، هغې کې موږ سره څه دی؟ سالډ دی، لیکوډ دی او څه دی؟ ګیس دی. in which the arrangement of particle is different. په سالډ، لیکوډ او په ګیس کې د پارټیکل ارینجمنټ صحیح دا ډیفرنٹ دي. په سالډ کې صحیح کمپیکټ دي، بالکل یو بل سره لګېدلي وي، او د دې په منځ کې چې کوم دی که نه سټرانګ چې کوم دی که نه فورسز وي. په لیکوډ کې کمپیریټیولی څه وي؟ لږ زیات مضبوط نه وي خو لږ شانته څه وي؟ لوز وي. ډېر مضبوط نه وي بلکې لوز وي. او په ګیس کې بیا صحیح بالکل انټر مالیکولر چې کوم فورسونه وي هغه صحیح نیګلیجبل وي. in which the arrangement of particle is different. نو په سالډ، لیکوډ، ګیس کې د پارټیکل ارینجمنټ څه وي؟ ډیفرنٹ وي. here we will study the physical changes in matter. و دې یونټ کې به موږ څه سټډي کوو؟ دې کې به موږ په میټر کې چې کوم فزیکل چینجز راځي هغه به څه سټډي کوو. به اوس فزیکل چینجز ان میټر، په ماده کې څه فزیکل چینجز چې ماده کې کم فزیکل چینجز راځي هغه به موږ څه کوو؟ ډسکس کوو. به in physical change only appearance of matter changes. in physical change په physical change کې only appearance of matter changes. د matter چې کوم ظاهري شکل دی هغه څه کېږي؟ چینج کېږي. but chemical composition remains the same. او چې کوم chemical composition یې هغه صحیح هغه څه پاتې کېږي. فزیکل پراپرټیانې څه کېږي؟ هغې کې فرق راځي، خو چې کوم کیمیکل کمپوزیشن دی هغې کې څه؟ هغې کې فرق نه راځي. لکه سالټ چې کله مونږ اوبو کې ډیزال کو، اوبو کې سالټ حل شي نو د دې چې کوم دی که نه د سالډ نه دا څه ته لاړه شي؟ لیکوډ ته چې کوم دی که نه چینج شي او بالکل سلوشن پام ته چې کوم دی که نه څه شي؟ لاړه شي. او بیا چې کله مونږ واپس سالټ څه کو او هغه اوبه ایواپوریټ کو یا دغه کو ایواپوریټ کو نو هغه مالګه څه شي؟ واپس پاتې شي. خو د دې کیمیکل پراپرټیانو کې هیڅ فرق نه راځي. هغه NaCl دی، هغه سوډیم او د کلورایډ چې کوم دی که نه کمبینیشن دی په دې کې.
د سوډیم او د کلورایډ کمبینیشن هغه به نه چینج کیږي، فارموله به چې کوم دی که نه هغسې وي، او د دې فزیکل حالت څه شي چینج شي. سالډ د سالډ نه چې کوم دی موږ ډیزالو فارم ته چې کوم دی که نه بوتله او سلوشن فارم سلوشن د هغې نه څه شو جوړ شو. The dissolving of salt in water is a physical change. د مالګې حل کول په اوبو کې دا څه دي؟ دا فزیکل چینج دی. It only changes state of matter. په دې کې د مادې حالت څه کیږي؟ بدلیږي. But matter having new properties has not been formed. او د دې میټر څه نوې پراپرټیانې نه جوړیږي. Physical state can be reversed. فزیکل سټیټ څه کیږي؟ دا ریورس کیږي، دا خپل حالت ته څه کیږي؟ واپس کیږي. لکه چې د اوبو نه بیرته او د مالګې نه اوبه څه کی؟ ایواپوریټ کی. مالګه اوبو کې د حل کړله او واپس دغه اوبه څه کړلې؟ بایل یې کړلې او اوبه ایواپوریټ شي نو مالګه څه شي؟ واپس پاتې شي. After evaporation of water as vapor, salt remains there. After evaporation of water د اوبو د ایواپوریټ کولو نه وروستو په بخاراتو کې مالګه څه شي؟ په ځای باندې پاتې شي. د اکټیویټي دا 5.1 دې کې وایي take 2 to 3 spoons of salt in a clean beaker or any dish. Take 2 to 3 spoons of salt in a clean beaker or any dish. و یو بیکر واخلی او هغې کې 2 یا 3 چمچې څه مالګه واخلی، سالټ پکې واخلی. Pour half cup of warm water into the dish and keep it stirring till all the salt dissolved. Can you see the salt? وی بیا یو سټیرر واخلی او په سټیرر باندې هغه څه pour half cup of warm water half cup چې کوم دی څه ګرمې اوبه ور واچوئ into the dish and keep it stirring till all the salt dissolved. او بیا هغه په سټیرر باندې څه کوي؟ هغه مالګه څه کوي؟ ډیزالو کوي. Can you see the salt? وی تاسو مالګه لیدلی شئ. Heat the beaker or dish till all the water evaporate is a vapor. دا بیکر چې کوم دی دا واپس څه کوي؟ هیټ کوي چې ټولې اوبه د دې نه څه شي؟ په بخاراتو کې بدل شي. You will observe that salt is present in the dish. نو تاسو به بیا وروسته چې کله اوبه ایواپوریټ کوي نو تاسو به ابزرویشن به وکئ نو اوبه به ایواپوریټ شوي او سالټ به څه دا به پریزنټ په ډش کې به چې کوم دی که نه موجود وي. عزیز طلبہ و طالبات، فاروق فاؤنڈیشن آن لائن اسکول کے ذریعے یکساں نصاب کے مطابق تعلیم حاصل کریں. اگر ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آئندہ آنے والی تعلیمی ویڈیوز آپ حاصل کر سکیں. بل دا ایکټیویټي 5.2 ټیک ان الومینیم کین. د یو الومینیم چې کوم کین دی هغه څه کوي؟ واخلی. کرش اټ ود ا هیمر او دا څه کوي؟ کرش یې کوي، وی ووی په څه شي باندې؟ په سټکي باندې. هیو یو ابزرو اینی چینج؟ وی دې کې تاسو څه چینجز ولیدل؟ اټ هیز سکویزډ دا څه شو؟ اټ هیز سکویزډ دا څه شو؟ راټول شو. its shape has changed او د دې شکل څه شو؟ چینج شو. in your opinion what type of change is this? وی ستاسو په خیال دا کم چینج دی؟ has the aluminium changed into a new metal? aluminium بل میټر ته چینج شو؟ نه، دا فزیکل چینج دی ځکه چې د دې فزیکل حالت کې څه چینجز چې کوم دی که نه رال. نو الومینیم چې کله په سټکي باندې مونږ ووالو په دې کې څه کم چینجز رال؟ په دې کې اونلی فزیکل چینجز پکې رال، کیمیکل چینجز په دې کې نه دي. چینجز ان سټیټس آف میټر ایکټیویټي 5.3 هیټ سالډ ویکس ان ا بیکر اور ډش. یو بیکر واخلی او هغې کې څه سالډ ویکس چې کوم دی څه کوي؟ دا هیټ کوي. what do you observe? وی تاسو څه ابزرو کړل؟ the wax melted and become liquid. ویکس څه شو؟ چې کله موږ ویکس په بیکر کې واغستو او دې له مو څه هیټ ورکو نو دا ویکس څه شي؟ دا لیکوډ ته چینج شي. pour the melted wax in a dish and let it cool. بیا دغه pour څه ته وایي؟ اونډیل نه. د melted wax چې کوم ویکس تاسو څه کو؟ تاسو میلټ کو دا واپس څه کوي؟ دا په یو چاینا ډش کې چې کوم دی څه کوي؟ واچوئ واپس
and let it cool او دا څه کوي یخ کوي. what change do you see تاسو کم changes چې کم دی ولیدل. the wax freeze on cooling and change to solid again. initial stage کې دا wax او solid و موږ دی له heat ورکو د heat په ذریعه دا څه شو melt شو. اوس دا واپس موږ په ډش کې واخستلو واپس او دا موږ څه کو کول کو نو دا واپس څه شو solid ته چینج شو. نو په دې کې چې کم دی د مادې حالت څه شو تبدیل شو. the wax freeze on cooling and change to solid again. wax څه شو freeze شو په cooling باندې څه شو واپس freeze شو او بیرته واپس څه ته چینج شو solid ته چینج شو. the changes that occurred in wax are related to the physical state of matter. نو په دې کې څه شو دې کې چې کم دی دې کې څه شو only physical changes چې کم دی په میټر کې رال. solid liquid ته چینج شو liquid واپس څه شو solid ته چې کم دی چینج شو او دا څه دا ظاهري چینجز دي. کیمیکل پراپرټیانو کې د ویکس څه فرق نه دی راغلی. processes involved in changes in state of matter. processes involved in changes in state of matter. هغه کمی طریقې دي چې هغه د مادې د حالت په چینج کولو کې څه دي انوالو دي. هغه کمی طریقې دي چې د مادې په یو حالت نه بل حالت ته بدلولو کې څه دي انوالو دي. you have seen in activity 5.3 that the physical state of matter change on heating or cooling. وی تاسو په activity 5.3 کې ولیدل چې د physical state of matter چې د مادې physical state چې کوم دی change on heating or cooling چې هغه په څه باندې بدلیږي په heating باندې څه کیږي بدلیږي او په cooling باندې څه کیږي بدلیږي. during the change in the state of matter following processes takes place. during the changes in the state of matter following processes takes place. په د لاندینی چې کوم processes دي د لاندینی چې کومې طریقې دي دا د مادې په حالت کې څه دي د یو حالت نه بل حالت کې څه دي انوالو دي. during the changes in the states of matter following processes takes place. during the changes in the state of matter د مادې د بدلیدلو یو حالت نه بل حالت ته بدلیدلو دوران کې following processes takes place. د لاندې چې کوم processes دي د لاندې چې کوم طریقې دي دا څه کیږي یا د لاندې کارونه څه دي دا کیږي چې کله ماده د یو حالت نه بل حالت ته بدلیږي نو بیا څه کیږي بیا د لاندې چې کوم ټاپکس دي. melting. The process of change of solid state into liquid state by absorption of heat is called melting. The process of change of solid state into liquid state by absorption of heat is called melting. The process of change of solid د بدلیدو عمل یا د مادې د solid state change کېدل into liquid state liquid حالت ته by absorption of heat is called melting. چې کله solid څه کی heat absorb کی او هغه څه شي liquid ته change شي. چې کله د مادې ټوس حالات هغه څه کی heat absorb کی حرارت څه کی absorb کی جذب کی او هغه څه مایع حالات ته څه شي تبدیل شي نو دې process ته څه وایي دې process ته melting وایي. The process of change of solid state into liquid state هغه عمل چې په هغې کې solid state څه شي ته change شي liquid state ته change شي by absorption of heat absorb کی او solid څه ته change شي liquid ته change شي نو دې عمل ته څه وایي melting ورته وایي. د پکچر کې تاسو کتلی شئ دا solid حالت دی دا اولنی چې کوم بیکر دی absorption of heat بیا دا څه کی دا heat absorb کی نو دا څه شي liquid ته change شي. You have observed that when solid wax was heated it changed into liquid state. وی تاسو وکتل چې کله موږ solid wax کو heat کو نو هغه څه ته change شو liquid state ته change شو. Thus when a solid piece of ice absorb heat it become water on melting. چې کله solid piece of ice کی heat absorb کی هغه څه ته change شي
واټر ته چینج شي. لکه واوره ده، واوره څه کي هغه هیټ ابزارو کي او هغې نه څه شي اوبو ته چې کوم دی کنورټ شي. You know, in solid the particle keep on vibrating at their fixed position. وی تاسو ته پته ده چې په سالډ کې پارټیکل څه کوي، دا په یو خاص پوزیشن باندې څه کوي، وایبریشن کوي. When a solid gets heat, its particles start vibrating faster and do not remain at their position. When a solid gets heat, چې کله solid څه کی heat واخلي، its particles start vibrating faster، نو د دې particles څه کی تیز vibration شروع کی. and do not remain at their position، او بیا په خپل پوزیشن باندې څه نه پاتې. چې کله solid لمنګ heat ورکو نو د دې particles څه vibration شروع کی، او vibration چې کوم دی کنه ډیر تیز vibration کوي، نو دا پارټیکل د یو بل نه څه شي لرې لاړ شي، او دغسې د مادې حالت څه شي، د سالډ حالت څه شي، هغه لیکوډ ته چې کوم دی چینج شي. The forces of attraction between them become weaker and they move away from each other. د سالډ په پارټیکل کې چې کوم دننه فورسونه دي، forces of attraction دي، هغه څه شي ویک شي او دا د یو بل نه څه شي move away from each other، یو بل نه څه شي لرې لاړ شي. Thus a solid thing is changed into liquid state. Thus a solid thing is changed into its liquid state. او دغسې یو solid شي سي هغه liquid state ته څه شي convert شي. Freezing. When water is kept in a freezer, then what happens? When water is kept in a freezer, then what happens? اوبه که موږ په فریزر کې کیدو نو څه به کیږي، نو هغې نه چې کوم دی څه آیس جوړیږي، لیکویډ وي څه ته سالډ ته کنورټ کیږي. During this process, heat is lost from water as a result of the moment of its particle becomes slower and they come close to each other. During this process, په دې عمل دوران کې heat is lost from water. heat څه شي، دا د واټر نه څه کیږي، لاس کیږي. as a result of the moment of its particle becomes slower، او د دې چې کوم particle moment دی هغه څه کیږي، سلو کیږي. and they come closer to each other، او دا particle چې کوم دی یو بل ته څه کیږي، نږدې راځي. the force of attraction between particles becomes stronger. د particle په منځ کې force of attraction څه شي، strong شي. thus the liquid is changed into solid، او دغسې liquid څه ته چینج شي، solid ته چینج شي. this process is called freezing. او دې عمل ته څه وایي، freezing ورته ویلی کیږي. چې کله موږ liquid څه کو په فریزر کې کیدو نو د دې د particle motion چې کوم دی څه شي، سلو شي، او د دې نه څه شي، هیټ لاس شي، particle یو بل ته نږدې راشي، او د دې په منځ کې چې کوم دی که نه strong force of attraction څه شي، ډیولپ شي، او دغه شانته دا څه ته دغه شي، دا سالډ ته څه شي چینج شي، د لیکوډ نه څه ته چینج شي، سالډ ته چینج شي. او دې عمل ته څه وایي، دې عمل ته freezing وایي. When a liquid is heated continuously, the moments of its particle become faster. When a liquid is heated continuously, the moment of its particle become faster. و چې کله یو لیکوډ هغې له موږ څه کنټینیو هیټ ورکو، the moment of its particle become faster، نو د دې particle څه دا تیز موشن چې کوم دی سٹارټ کی. the space between the particles increases، او د particle ترمنځ څه فاصلې څه شي، زیاتې شي. due to this the liquid is changed to vapor or gas and this process is called boiling. او په دې عمل کې څه وشي، due to this the liquid is changed to vapors. liquid څه ته چینج شي، vapor ته چینج شي، یا ګیس ته څه شي چینج شي، liquid بخاراتو ته چینج شي، یا څه ګیس ته چینج شي. and this process is called boiling. او دې عمل ته څه وایي، boiling ورته وایي. boiling هغه عمل دی چې په هغې کې موږ څه وکړو، liquid له هیټ ورکو، نو د liquid particle چې کوم دی دا څه شي، دا تیز وایبریشن چې کوم دی څه کی شروع کی، او particle د یو بل نه څه شي، لرې لاړ شي، او دغسې liquid څه ته چینج شي، ګیس ته چینج شي. نو دې عمل ته څه وایي، boiling. او دې کې چې کوم دی هیټ انوالو وي، liquid له موږ څه وکړو، کنټینیوس هیټ ورکو. due to this the liquid is changed to vapors or gas
liquid څه ته چینج شي ویفرز ته چینج شي یا ګیس ته چینج شي and this process is called boiling او دې عمل ته څه وایي boiling ورته ویلی کیږي evaporation You must have observed if water falls on the floor. وی تاسو به کتلی چې کله د چت فلور څه ته وایي چت ته وایي د چت د پاسه څه اوبه را پرېوځي then after some time the floor becomes dry. څه وخت پس څه شي چت وچ شي Why does it happen? وی داسې ولې کیږي Water is released into surrounding air continuously as water vapor from all wet surfaces. Water is released into surrounding air. اوبه څه شي دا ریلیز شي څه چې کومه چاپیره هوا وي هغې ته څه شي ریلیز شي کنټینیوسلی او دا څه کنټینیوسلی چې کومه چاپیره هوا وي هغې ته څه کېږي ریلیز کېږي as water vapor from all wet surfaces چې څومره هم لمدې سرفیسز وي چې څومره هم لامده ځایونه وي د هغې نه څه او ویفر څه ته ریلیز شي هوا ته ریلیز شي د هوا سره څه شي میلاو شي This process takes place continuously from the surface of canals, lakes, rivers and oceans. This process takes place continuously from the surfaces of canals, lakes, rivers and oceans. او دا عمل چې کوم دی کنه سي کنټینیوسلی چې کوم دی کنه کیږي د کینالز د سرفیسز نه کیږي د لیکس نه کیږي د ریور نه کیږي او څه د اوشن نه کیږي د سمندر نه د دریاب نه د جیلونو نه د کینالونو نه څه کیږي کنټینیوسلی چې کوم دی واټر څه کیږي ایواپوریټ کیږي د هوا سره څه کیږي مکس کیږي The change of water into water vapors is called evaporation. The change of water into water vapors is called evaporations. اوبه چې کله څه شي واټر ویفرز ته چینج شي بخاراتو ته چینج شي دې عمل ته څه ویلی کېږي ایواپوریشن ته ویلی کېږي ایواپوریشن هغه عمل دی چې په هغه کې لیکوډ څه ته چینج کېږي بخاراتو ته چینج کېږي ویفرز ته چینج کېږي This process also takes place from the snow surfaces. This process also takes place from the snow surface and from the leaves of plants. دا عمل څه کېږي چې کم سنو سرفیس وي د هغې نه هم څه کېږي ایواپوریشن کېږي واټر څه کېږي بخاراتو ته بدلیږي and from the leaves of plants او د پلانټس د لیوز نه هم څه کېږي اوبه خارجېږي او د هوا سره څه کېږي مکس کېږي تاسو د پکچر کې کتلی شئ دا څه شی دی ریور دی یا لیک دی د دې د سر نه دا څه کېږي دا بخارات چې کوم دی که نه خیږي دا اوبه څه دي سپیس ته چې کوم دی بر روانې دي نو دا څه شی دی دا ایواپوریشن دی اوبه څه کېږي بخاراتو ته چینج کېږي نیکسټ دی Condensation. While you are drinking cold water or drink in a glass, you see water drops at the external surface of the glass. While you are drinking cold water or drink in a glass, you see water drops at the external surface of the glass. While you are drinking cold water or drink in a glass, چې کله تاسو یخې اوبه څښئ یا or drink in a glass یا په ګیلاس کې څه کوي په ګیلاس کې څه کوي اوبه څښئ you see water drops at the external surface of the glass نو تاسو وینئ چې د واټر چې کوم چې د ګیلاس کوم ایکسټرنل سرفیس دی په هغې پسې څه د واټر چې کوم دی ډراپلیټس چې کوم دی که نه پسې موجود دي تاسو په ګیلاس کې کله اوبه څښئ او یخې اوبه څښئ نو د ګیلاس چې کوم ایکسټرنل سرفیس په هغې پسې څه د اوبو قطرې چې کوم دی څه نښتي From where do these drops of water come? وی د واټر دا ډراپس د کم ځای نه راځي When water vapors present in air collide with the external surface of glass په هوا کې څه when water vapor present in air چې کله when water vapor present in air وی چې کله په هوا کې بخارات څه موجودي collide with the external surface of glass او هغه د ګیلاس external surface څه شي collide شي ټکراو شي then because of cold the heat of this particle is released نو
په هوا کې چې کوم واټر ویپرز دي هغه د ګیلاس ایکسټرنل سرفیس سره څه شي ټکراو شي او هغې سره چې کوم هیټ هغه څه ریلیز شي. These water vapor after being changed into liquid stuck up at the external surface of the glass. نو دغه واټر چې کله څه شي لیکوډ ته چینج شي دغه ویپر څه لیکوډ ته چینج شي او بیا څه شي د ایکسټرنل سرفیس اف ګلاس پسې څه شي سټک شي ونښلي. This process is called condensation. دې عمل ته څه وایي کنډنسیشن ورته وایي چې کله په هوا کې څه واټر ویپر ځي او دغه واټر ویپر څه شي د یو ګلاس د ایکسټرنل سرفیس سره څه شي ټکراو شي نو دا څه ته چینج شي لیکوډ ته چینج شي او دغه لیکوډ بیا د ایکسټرنل سرفیس سره سټک شي ولګي نو دې عمل ته څه وایي کنډنسیشن ورته وایي. کنډنسیشن هغه عمل دی چې په هغې کې واټر ویپر څه شي ته چینج کېږي لیکوډ ته چینج کېږي هغه عمل ته څه وایي کنډنسیشن ورته وایي. کنډنسیشن د ایواپوریشن اپوزیټ دی. په ایواپوریشن کې واټر څه ته چینج کېږي لیکوډ بخاراتو ته چینج کېږي او په کنډنسیشن کې واپس ویپر څه ته چینج کېږي لیکوډ ته چینج کېږي نو دا دواړه پروسس څه دي دا د یو بل اپوزیټ پروسسز دي. نو wet clothes are dried due to evaporation. wet clothes چې کومې لمدې کپړې are dried due to evaporation. dried خشک ہو جانا due to evaporation evaporation کی وجہ سے چې کومې لمدې کپړې دا څه دا د evaporation د وجې نه څه کېږي ډرای کېږي وچېږي. boiling a liquid require high temperature. د یو لیکوډ د بویل کولو دپاره څه high temperature پکار وي. The process of evaporation can take place at any temperature and at a high temperature the process of evaporation become rapid. The process of evaporation can take place at any temperature. evaporation څه کېږي دا په هر یو ټمپریچر باندې کېږي and at high temperature the process of evaporation become rapid. او چې ټمپریچر څومره انکریز کېږي نو ریټ اف evaporation هغې سره څه کېږي انکریز کېږي. When our sweat dries up, we feel cold owing to the process of evaporation. which کله when our sweat dries up چې کله زمونږ خولې څه شي وچې شي we feel cold نو موږ څه کوو موږ بیا یخني محسوسوو وی دا د evaporation د وجې نه ځکه چې کم سویټس وي یا کومه خوله چې کم زمونږ په وجود باندې هغې کې صحیح هغه اوبه ګرمې شي هغه اوبه څه شي ایواپوریټ شي نو زمونږ د باډۍ هیټ څه کي هغه ویسي د ځان سره نو زمونږ وجود څه کوي هغه کولډ بیا موږ ته فیل کېږي بیا موږ څه یخ ځان چې کوم دی که نه څه کوو فیل کوو.